أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموت وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بالظلام للعبيد صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة حج واللسم سپارہ آیات نمبر 6 ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموت وأنه على كل شيء قدير د دوړو آیاتونو کې الله تعالی د دوړو دلایل د پاره نتیجې ذکر کړي ذالک دا اسم اشاره ده او دغه اشاره کوي د مذکور دو دلایل ته مخه د کوم د الله تعالی په وحدانیت او د مرنا ورستو په دوباره ژوندون باندې کم دو دلایل ذکر شو هغه طرف د اشاره ده ذالک دغه دلایل بان الله چې بشک الله تعالی هو الحق هغه حق دی نو لومبنه نتیجه دا ده چې د الله تعالی وجود دا یقیني دی الله تعالی موجود دی د الله تعالی وجود دا یقیني دی وانه یحیی الموتى دا دویمه نتیجه ذکر کوي چې بشک الله تعالی مړي ژوند کوي لومبه نتیجه دا ده چې د الله تعالی وجود یقیني دی بان الله بشک الله تعالی هو الحق هغه حق دی یعنی وجود یقیني دی او دا د الله تعالی کمال ذاتی دی چې د الله تعالی وجود دا یقیني دی واجب الوجود دی الله تعالی وانه یحیی الموتى د دې سره دویمه نتیجه ذکر کړي چې څنګه الله تعالی په ابتدا کې د انسان په پیدایش باندې قادر الله تعالی دا انسان په ابتدا کې د خور نه پیدا کو یا د نطفه نه پیدا کو بیا نطفه چې کوم دی هغه په جمشي ویني سره بدل کړله بیا هغه جمشي ویني د غوښه په یو ټوکړې سره بدل کړله او بیا په هغه ټوکړه کې الله تعالی خپل سترګې غوږونه پوزه مکمل انساني شکل ولا ورکو نو څنګه چې الله تعالی په ابتدا کې په دې انسان په پیدا کولو باندې قادر نو دک شانتي دوباره پیدا کولو باندې هم الله تعالی قادر دی ان دوباره به هم په قیامت کې دوباره ژوند کی وانه او بشک هغه یعنی الله یحیی الموتى ژوند کی مړو لرا مړي به کوم دی دوباره ژوند کی نو دا دویمه نتیجه وا او دا چې کوم دی د الله تعالی د ډومبه کمال ذاتی او دا د الله تعالی کمال فعلی دی چې الله تعالی به مړي ژوند کی نور هیڅوک مړي نشي ژوند کولی سوا د الله تعالی نه هیڅوک مړي نشي ژوند کولی سوا د الله تعالی نه تاسو وایئ چې عیسی علیه السلام هم مړي ژوند کړي دي عیسی علیه السلام ژوند کړي هوی قم باذن الله پاسه د الله په حکم سره یعنی د الله تعالی ژوند کړي دي ژوند کول او مړه کول دا په حقیقت کې الله تعالی کوي واسطه دا ورله مثال به یو کس ټوپک رواني بل اولی نو دا خو الله تعالی مړ کو دا کسو خدا کس ورله سبب او ذریعہ وګرځیدا اوس د سوال پیدا کیږي چې کس الله تعالی مړ کو نو بیا دا قاتل ولې ګناهګار دی چې الله تعالی وی همیشه د لپاره به دا قاتل په جهنم کې نو موږ دا قاتل په دې اراده باندې ګناهګار دی د دې کس ته مرګ نیت کړی دی په دې باندې ګناهګار دی د خپل کوشش دغه د مرګ کړی دی نور دا کس الله تعالی وجل په حقیقت نو مړي الله تعالی ژوندګي د الله تعالی کمال فعلی دی
یحیی الموتى الله تعالی مړي ژوندي کوي وانه على كل شيء قدیر او بشک هغه یعنی الله تعالی په هر سیز باندې قادر دی بشک الله تعالی په هر سیز باندې قادر دی دا درې نتیجې ذکر کیږي چې یو حقیقت په بل باندې بدلول چې الله تعالی مخې د ذکر شو وچ زمکه کې حیات پیدا کو وچ زمکه الله تعالی په باران سره ژوندۍ کړله او دا غینه زرغونه غیا وغیرہ چې کوم دی راو خطل نو دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې الله تعالی په هر څه باندې قادر دی او څه چې کیږي دا د الله تعالی د قدرت لاندې کیږي نو دا د الله تعالی کمال وصفي دی نو دا درې وړ امور ثابت شو الله تعالی په خپل کمال ذاتی سره متصف دی الله تعالی په کمال فعلی سره متصف دی او الله تعالی په کمال وصفي سره متصف دی نو ګوره ذالک دا مذکوره دلیل چې ذکر شو بان الله بشک الله تعالی هو الحق الله تعالی حق دی یعنی د الله تعالی وجود یقیني دی وانه او بشک هغه یعنی الله یحیی الموتى ژوندي کوي مړو لرا وانه بشک هغه یعنی الله تعالی على كل شيء قدیر په هر چیز باندې قادر دی وان الساعه دا سلورم نتیجه ذکر کیږي چې وان الساعه او بشک قیامت آتیه خامخا راتلونکې دی لا ریب هیڅ شک نشته دی فیها پدې کې نه په قیامت کې نو دا سلورم نتیجه ذکر کیږي چې الله تعالی په خپل قدرت بالغه سره په خپل قدرت کامله سره انسان په یو عجیب او غریب انداز سره پیدا کو نو دا انسان چې پیدا کړي د انسان دا پیدایش دا عبس الله تعالی نه دی پیدا کړي انسان نه دنیا کې پیدا کړل د امتحان د بارا نو د امتحان په دنیا کې واغستو نو اوس به دې پیل کېږي او کو پاس کېږي به د هغې دپاره الله تعالی د قیامت ورځ پیدا کړې ده نو دې وجې نه الله تعالی فرمایي چې وان الساعة آتیة چې بېشکه دا قیامت خامخا راتلونکی دی ځکه چې انسان یې پیدا کړی دی نو قیامت نه وي د انسان پیدایش خو بیا عبس و د دنیا پیدایش خو بیا عبس و او الله تعالی د عبسیاتو نه او د لغویاتو نه پاک دی الله تعالی یو عبس کار نه کوي او چې الله انسان پیدا کړل دنیا پیدا کړل نو د دې دپاره دا دنیا دارالامتحان ده نو اوس د دې دپاره به د نتیجې او د ریزلټ روز الله تعالی خامخا پیدا کړي دقه د نتیجې او د ریزلټ تېر ورځ ته قیامت ویلی شي چې ګنهګارانو ته به عذاب میلاویږي او نیکوکارو ته به د هغې جزاګانې او ثوابونه میلاویږي نو د دې نه دا درېیمه نتیجه چې کوم دی ثابته شوله چې وان الساعة او بېشکه دا قیامت آتیه خامخا راتلونکې دی لا ریب فیها لا ریب هیڅ شک نشته دی فیها په دې قیامت کې وان الله او بېشک الله تعالی یبعثو به دوباره را ژوندي کي من هغه څوک فی القبور چې په قبرونو کې وي اوس دا پنځمه نتیجه ذکر کوي چې څنګه الله تعالی دا ونې بوټي دا د خاورې نه چې کوم دی را پیدا کي د خاورې نه راوچت کي نو دقه شان دا خاورې شوي انسانان هم الله تعالی دوباره د خاورو نه راوچتي مخکې ته ذکر شو که نه چې الله تعالی په باران سره مړه ځمکه ژوندی کړي او دغې خاورو نه دا بوټي راوچت شي نو څنګه چې الله تعالی د دغې خاورو نه بوټي راوچتي بوټي را زرغوني دقه شان الله تعالی به د دغې خاورو نه د انسانان دوباره راپاسي نو دا پنځمه نتیجه چې کوم دی الله تعالی ذکر کړله چې وان الله او بېشک الله تعالی یبعثو به دوباره راپاسي من هغه څوک فی القبور چې په قبرونو کې وي دوباره چې کله نفخ ثانی چې کوم دی دوباره شپېلی اسرافیل علیه السلام پوکي نو په قبرونو کې چې څومره خلک وي دا ټول به د خپلو قبرونو نه راپاسي او نیغ به چې کوم دی میدان حشر ته روان وي ومن الناس او بعضې د خلکو نه من هغه څوک دي یجادلو چې جګړه کوي فی الله د الله په حق کې بغیر علم بغیر د دلیل عقلینا عقلی دلیل ورسره نشته دی او د الله تعالی په ذات کې جګړه کوي د الله دپاره چې کوم دی شریکان ثابتي دلیل ورسره نشته دی عقلی دلیل دی عقل هم نه مني عقلی دلیل ورسره هم نشته دی عقلی دلیل لکه څنګه چې امام ابو حنیفه چې عقل مني عقل سلیم مني دی د عقلی دلیل ویلی شي نو عقلی دلیل ورسره نشته دی ولا هدن او دلیل د وحی ورسره نشته دی چې بدی باندې وحی راغلی او په وحی کې ورته الله تعالی یو دلیل ذکر کړي ولا کتاب منیر
او دلیل نقلی ور سره د قرآن او د سنت نه نشته دی دلیل نقلی ور سره نشته دی یو قسم دلیل ور سره نشته دی او د الله په حق کې جګړه کوي الله تعالی چې کوم د دنیا شي شریکان دي ثابتي ثانیه دوی تاووي عدوه خپل ډډو لاره مراد دا دی چې د حق نه اعراض کوي حق نه قبلي د الله تعالی وحدانیت او د پیغمبر رسالت نه مني د دې نه اعراض کوي د ضد او د عناد د وجې نه ثاني عدوه دی تاووي عدوه خپل ډډې لاره مراد دا دی چې حق طرف ته نه راګرځي د حق نه چورلي حق نه قبلي ليضل عن سبيل الله دا علت غایه ذکر کوي چې د څه دپاره ليضل دپاره د دې چې دې ګمراه کی خلق واړوي خلق عن سبيل الله د لارې د الله تعالی نه د الله تعالی د لارې نه خلق واړي او دې دا جګړه جګي هم د دې دپاره کوي نو سره دلیل عقلی شته دی نو سره دلیل نقلی شته دی نو سره دلیل وحی شته دی یو قسم دلیل وسره نشته دی او چې دا جګړه دی کوي د دې دپاره کوي په خپله خو ګمراه دي چې نور خلق چې کوم ځان سره ګمراه کی نو ليضل د پاره دی چې دی ګمراه کی خلق لرا عن سبیل الله د لارې د الله نه دلته الله تعالی هغه تخویف دنیوي ذکر کوي دنیوي عذاب او تخویف اخروی ورلهم الله تعالی ذکر کوي د لپاره بسوي چې دی بخپلم ګمراه دي خلق هم ګمراه کی خلق هم ګمراه کی له د لپاره په دنیا کې خزي برسوي دنیا کې به دی رسواوي ونذيقه او مونږ به اوسکو دته یوم القیامت په ورځ د قیامت عذاب الحریق عذاب د سوځونکي اور د سیور چې هغه به سوځولږي هغه عذاب ورته اوسکو په ده باندې ذالک دا په دې وجه ذالک بما دا په دې وجه باندې چې قدمت یداکا چې وړاندې لیږلي وو لاسونو ستا یعنی لاسونو ستا مطلب تا چې کوم اعمال کړي د هغې اعمالو نتیجه به دا وي چې دنیا کې به ته رسوایي ذلیله به او په آخرت کې به چې کوم دی الله تعالی د اور عذاب درله درکړي جهنم ته بدلېږي نو ذالک دا په دې وجه بما قدمت چې وړاندې لیږلي وو یداکه لاسونو ستا لاسونو هسې کنایه ده نور مطلب دا دی چې تا څه قسمه اعمال دي کړي دي دا ستا د اعمالو نتیجه ده وان الله او بېشک الله تعالی لیس نه دی بظلام للعبید ظلم کوونکي په خپلو بندګانو الله په بندګانو باندې ظلم نه کوي بلکې دا د دې انسان په خپل ځان باندې ظلم کړی دی چې د الله تعالی د وحدانیت نه د پیغمبر د رسالت نه د قیامت نه د دې نه انکار کړی دی په خپل هم ګمراه شوی دی او خلک یې هم ګمراه کړی دی نو دا د الله تعالی په جا ظلم نه کوي بلکې دا د خپلو اعمالو هغه سزا میلاویږي ذالک دا مذکوره دلائل چې کوم ذکر شو بان الله چې بېشک الله تعالی هو الحق الله تعالی حق دی نه د الله تعالی وجود یقیني دی وانه او بېشک هغه یعنی الله یحیی الموتى ژوندي کوي مړو لره وانه بېشک هغه یعنی الله علی کل شیء قدیر په هر یو څیز باندې قادر دی وان الساعه او بېشک قیامت آتیتن خامخا راتلونکې دی لا ریب هیڅ شک نشته دی فیها په دې قیامت کې یعنی په دې قیامت کې وان الله او بېشک الله تعالی یبعث به دوباره راپاسي من هغه څوک فی القبور چې په قبرونو کې دي کوم خلک چې په قبرونو کې مړه دي به الله تعالی په د قیامت پر ورځ دوباره راپاسي ومن الناس او بعض د خلقونه من هغه څوک دی یجادلو چې دی جګړه کوي فی الله د الله په حق باندې یعنی جګړه کوي د الله سره شریکان ثابتي نورو بغیر علم بغیر د دلیل عقلنا ولا هدن او بغیر د دلیل وحینا ولا کتاب منیر او بغیر د دلیل نقلنا یو قسمه دلیل ورسره نشته نو سره دلیل عقلی شته داسې دلیل ورسره شته چې عقل مني داسې دلیل ورسره نشته دی دلیل نقلی ورسره نشته دی دلیل د وحی به نه راغلی چې الله تعالی ورته فرمایلی دي چې د زما سره شریکان دي او دلیل نقلی ورسره نشته دی چې را نقل کړي وي مخکنو کتابونو احادیث را نقل کړي وي یا مخکنو کتابونو را نقل کړي وي چې د الله تعالی سره څوک شریک شته دی نو دا درې وړه دلایل ورسره نشته دی او د
په وړاندې دغه باندې اړم دی، په توکل باندې اړم دی، ځان له خبرې جوړي، یو قسم دلیل ورسره نشته دی. ثانیه عطفه، ثانیه د تاووي عطفه خپل ډډې لره د څه دپاره؟ لیضل دپاره دی چې د ګمراه کی خلق لره عن سبیل الله د لارې د الله نه، د الله د دین نه خلق واړي، په خپله ګمراه دی خدا د الله په دې ذات کې دی جګړه کوي، د الله دپاره شریکان ثابتوي، هیڅ قسمه دلیل ورسره نشته، د دې دپاره ثابتي په خپله ګمراه دی چې خلق ګمراه کي، د الله د دین نه خلق واړي دې دپاره. له د ده دپاره فی الدنیا په دنیا کې خزي رسوایي وي، ونذیقه او مونږ به اوسکو ده ته یوم القیامت په ورځ د قیامت عذاب الحریق عذاب د اور سوځونکي. ذالک بما دا په دې وجه باندې چې قدمت چې وړاندې لیږلي وو یداک لاسونو ستا، وان الله او بېشک الله تعالی لیس نه دی بظلام للعبید ظلم کوونکي په خپلو بندګانو لره. سبحان الله وبحمده سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.